السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې ښه به یې. یخنی موسم دی او ډیر ملګري سوالونه کوي چې یاره اکثر ماشومانو سینې خرابې دي، بارانونه نشته دی. دې دپاره دا مونټیلوکاس ساشې چې کم دي تاسو ته په سکرین باندې ښکاري، مایټیکا ساشې، مونټیلوکاس مختلف برانډز کې ملاویږي چې کوم ماشومانو سینه بار بار خرابېږي او سینې کمزوري، د ورځې یو ساشې کم از کم داسې هاف کپ اوبو کې تړم اوبو کې دا بس کی انشاءالله بیا به ورته دا مسله نه جوړیږي. دې کې ټیبلټ هم راځي او دا ساشې هم راځي. که داسې لوی سړی وي او هغه ته د الرجي مسله وي نو هغه دې کې ټیبلټ هم یوز کولی شي. تاسو ته په سکرین باندې مونږ ښایو. دا دوه قسمه ټیبلټ دي، 10 mg او 5 mg. 10 mg لویو دپاره، 5 mg ماشومانو دپاره. السلام علیکم.